په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې دومره د کانو گزارنو کړو دومره د کانو گزارنو کړو چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خپونه ویني رواني شي ویني رواني شي اے دا کانه چې دا سويني کوي خو زینا کنه دا سغشه خوند چې زويني کوي کانه خو په کانه سره په لاسانه ویني دروزی خو دومره زیات په کانو باندې وشته دومره زیات وشته د نبی علیہ السلام ته بدن سره رواني شي ویني رواني شي روایت کې راځي وې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کم پیزار پخپو کمی پانی پخپو هغه د وینو ډکه شي هغه د وینو ډکه شي دومره به گزارونه په نبی علیہ السلام وکړو دې بدبخت به چې کړه نبی علیہ السلام کې راستو او لاسونه به په ځان باندې دیسی کړو او د دوی د کانو به ځان پټ کړو په دې کې به یو بدبخت راغی نبی علیہ السلام به د وګونه ونیو نیغ به کړو چې نبی علیہ السلام به په ځمکه کې ناس او ځان به د دوی د کانو په تو سره به داسې ښکته کړو یو بدبخت به راغی بیا به اوچت کړو او چې و به درو بیا به په د کانو گزارونه شروع کړو نبی علیہ الصلات والسلام وی بیوش شو زمکه تراتاو شو چې کله زمکه تراتاو شو زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنه ورمنډ کړه او نبی علیہ السلام به پوګه کو نبی علیہ الصلات والسلام سره زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنه منډي وی روان دي شاته بس الکان روان دي په کانو ویلی چې په کانو وی زید ابن حارثه رضی الله تعالی عنه دومره وارخطا شو کنه چې دغل تک د عتبه باو عتبه او شیبه تاسو پیژنئ دا د نبی علیہ السلام د ټوله غټ دشمنانو د عتبه باغو نو زید ابن حارثه رضی الله تعالی په ځان پوه نشو د عتبه باغ ته وردن نشو وردن نشو چې د الکانو نه پټ شي چې وردن نشو نو داسې یو ونه و د انګور ونه وه هغې ته د نبی علیه السلام داسې سملو او زید ابن حارثه رضی الله تعالی سره کېناستو الکان ترې نه واپس شو چې واپس شو عتبه چې نظر شو کنه په نبی علیه الصلات والسلام باندې نبی علیه السلام پوښ کړه هغې داسې سر یې اوچت کړو چې سر یې اوچت کړو دغلته کې عتبه ناستو مخامخ د هغه باغ و چې کله په نبی علیه الصلات والسلام باندې نظر پریوت کنه پریوتو د عتبه د سترګو نه مخکې روانې شوې اوس دا هغه دشمن دی چې د نبی علیه السلام په مرګ پسې به ګرځېدو د ده د لاسه نبی علیه السلام مکه پرېښې وه خو چې کله د نبی علیه السلام دا حالت ولید کنه د سترګو نه یې اوښکې روانې شوې تا یې پالو تاسو د ده سره ډېر ظلم وکړو ای تا یې پالو د محمد سره داسې نه و پکار تاسو سره ډېر ظلم وکړو ډېر ظلم خو وکړو نو داسې د انګور یو غونچه راوښو کوله د انګور یو غونچه راوښو کوله او بیا چې په خپل وړنو ځان ورته ملامت ښکارېدو نو خپل غلام یو دا عداس نومه عداس هغه خپل غلام ته عداس ته وي دله اوسه د انګورو دا ورله ورکه او دا ورته ووایا چې ستا زما په رشته دارۍ باندې قسم چې ګوره دا واپس ماته نه کوي د انګور نه خامخا وخوره دا ماته واپس نه کوي نو چې عداس د انګور نبی علیه السلام له وړه که نه ویدا ش عتبه را ولېږن او وایي چې ستا د زما په رشته دارۍ قسم یې خیر د کو دښمنان یو خو رشته دار مې یې چې دا ماته واپس نه کوي د دې انګور نه خامخا وخوره تا سره طایف ولو ډېر ظلم وکړو نو نبی علیه الصلات والسلام چې د هغې انګور نه داسې یو دانه راوښو کوله که نه نو نبی علیه الصلات والسلام وفرمایل بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله ویله عداس ورته وایي وایي دا کلمې خو دلته څوک نه وایي په دې ښار کې خو دا الفاظ ما د چا نه نه دي اورېدلي دا تلا نه کوم ځای نه وویلو نو نبی علیه الصلات والسلام ورته وفرمایل وایي ولې ته د کوم ځای یې ته د کوم ځای یې نو هغه ورته وایي زه د نینوا یمه د نینوا